بنیادی طور د وزیرستان یم خو د تیرو 15 کالو پیښور کې استوګن یم د تیر 15 کاله چې زمونږ په دې تاریخي ښار باندې کومې بدبختۍ کوم درازونه کومې دماکې کوم بدبختۍ تیرې شولې نو هغه باندې ټول پښتون کام ځکه دردېدلی دی چې پیښور زمونږ د ټولو کور دی دلته د هر سړي څه ناڅه مفاد تړلی دی نو د دې پښتون ژغورنې غورځنګ مونږ یو کال وړاندې هم په دې شپو کې د امن په خاطر دلته یو غټه جلسه کړې وه چې هغې زمونږ د کمپاین مشري ملګري ارمان لوڼي کوله خو د دې تحریک د شروع کېدو ټیک یو کال وروسته هغه زمونږ ملګری په دویم تاریخ مونږ دا تحریک په اسلام آباد کې شروع کړی و په دویم تاریخ د هغه د بل کال په هغه میاشت باندې زمونږ ملګری ارمان شهید د پولیس تخوا په ناروا مرګ باندې مړ شولو شهید کړی شولو نو د هغه په یاد کې په څلوېښتۍ په مناسبت باندې په پیښور کې پښتون ژغورنې غورځنګ د یوې غټې جلسې تابعه کړې ده چې په دې کې به مونږ د خپل د سولې د خپل د امن د خپل وطن سره د مینې غږ پورته کوو خو چې کوم پښتانه په داسې لارو باندې وژل شوي دي هغو ته به انصاف غواړو نو زه د پیښور د خلیلو د مومندو د نورو ټبرونو نه د دلته د میشتو قامونو نه هیله کوم او خاص ورته کوو چې تاسو راشئ زمونږ په دې جلسې کې شرکت وکړئ ځکه چې د پښتون دا غم د پښتون کام دا غم به مونږ په شریک هلو زرو باندې په شریک ستړیا باندې دا کام د دې بدبختیو وباسو نو هیله کوم چې په 1 مارچ باندې به زمونږ دې جلسې ته نرو ښځې راځي او د خپل د امن او د مینې او د محبت پیغام به نړۍ ته ورکوو مننه.